د طالبانو د کابینې مهم غړی وژل شوی دی. د اسلامي امارت د کډوالو راستنېدونکو چارو سرپرست وزیر خلیل الرحمن حقاني د کابل ښار په یوه چاودنه کې خپل ژوند له لاسه ورکړی. د طالبانو ویاند ذبیح الله مجاهد په یو رسمي بیان کې د نوموړي شهادت تایید کړی دی او د اسلامي امارت لپاره یو ستره ضایعه بللې ده. د راپورونو له مخې دغه چاودنه د چهارشنبې په ورځ د لیندۍ په 21مه د کابل ښار د کډوالو چارو وزارت په انګړ کې وشوه. په دې برید کې چې ویل کېږي د مخالفینو لخوا ترسره شوی، شهید خلیل الرحمن حقاني خپل روح د خپل ستر رب هدف لپاره حق ته وسپاره. د طالبانو اړوند سرچینې وایي چې په پیښه کې یو شمېر نور کسان هم شهیدان او ټپیان شوي دي. خلیل الرحمن حقاني د پکتیا ولایت اوسېدونکی و. نوموړي د خپلې مبارزې پیل د شوروي یرغل پر مهال کړی و چې وروسته یې د حقاني شبکې یو مهم مشر او د طالبانو د حکومت د یو لوړپوړي چارواکي په توګه خدمت وکړ. هغه د طالبانو د کورنیو چارو وزیر سراج الدین حقاني تره او د پخواني جهادي قوماندان جلال الدین حقاني ورور و. په 2021 کال کې کله چې طالبان یو ځل بیا کابل ته داخل شول، شهید خلیل حقاني د لومړیو هغو مشرانو څخه و چې د اسلامي امارت د بیا احیا لپاره یې خپل مسؤلیتونه پیل کړل. هغه د کډوالو راستنېدونکو چارو وزارت سرپرست په توګه ټاکل شوی و او په تیرو 3 کلونو کې د افغان کډوالو د ستونزو په هوارولو کې ستره ونډه واخیسته. خلیل الرحمن حقاني شهادت د اسلامي امارت لپاره یو ستر ګزار بلل کېږي. هغه نه یوازې د طالبانو په کابینه کې یو لوړپوړی مقام درلوده، بلکې د حقاني ډلې د رهبرۍ په برخه کې ځانګړی ځای درلوده. د نوموړي له لاسه ورکول د طالبانو لپاره یوه لویه ننګونه ګڼل کېږي چې ممکن د داخلي او بهرني چارو په مدیریت کې بدلونونه رامنځته کړي. طالبانو د دې برید په اړه ژوره اندېښنه څرګنده کړې ده او د خپلو مخالفینو د عمل یې د اسلامي اصولو پر خلاف بللی دی. د ذبیح الله مجاهد په وینا دا ډول بریدونه به د اسلامي امارت د مبارزې روحیه کمزوري نه کړي، بلکې د دې ډله بله ځواکمنه او متحده پاتې شي. د شهید خلیل الرحمن حقاني شهادت د خلکو په منځ کې هم د ژور غم او خواشینۍ لامل شوی دی. د هغه په اړه خلکو ویلي چې نوموړي تل د خپل هېواد او دین لپاره کار کړی و. د شهید خلیل الرحمن حقاني شهادت د اسلامي امارت لپاره یوه لویه ضایعه ده، خو طالبانو د دې پیښې په وړاندې د خپل عزم څرګندونه کړې ده. دا پیښه یو ځل بیا په افغانستان کې د امنیتي ننګونو او مخالفینو د فعالیتونو پر دوام ټینګار کوي، خو د اسلامي امارت مشرتابه وایي چې د هېواد د پرمختګ او سولې لپاره خپله مبارزه روانه ساتي.